محترم و عزتمند وروڼو، الله جل شانه قرآن زمونږ دپاره نصیحت رالیږلی ده او زمونږ دپاره هدایت یو ذریعه جوړه کړې ده. خو کله چې مسلمان په قرآن عمل نه کوي، د پیغمبر علیه السلام اطاعت پرېږدي، نو یقینا چې دغه شانې سړي له بیا ګمراه ویلی شي، فاسق و فاجر ویلی شي. محترمو، که موږ تاسو فکر وکړو نو په دنیا کې مونږ ښه هوش او حواس لرو، عقل لرو، ښه برابر یو، خو باوجود د دې چې شیطان خبیث په مونږ باندې غلبه مومي او مونږ د نیکۍ نه منې کوي او په ګناه روانوي. حال دا چې مونږ عقلمند هم یو، ښه برابر یو، په دا پوهېږو چې دا عمل د شیطان دی، دا ښه عمل مونږ نه کوو، خو بیا هم مونږ نیکی نه کوو او ګناه کوو. نو محترمو، چې په دغه حالت کې چې مونږ عقلمند یو، ښه برابر یو، بیا هم شیطان په مونږ باندې غلبه مومي، نو چې کله زمونږ د ځان کدن حالات وي او زمونږ نه د روح قبض کولو والا حالت وي، نو په هغه ټیم کې خو بیا مونږ ډېر ډینګړي وو، زمونږ به عقل صحیح کار نه کوي، زمونږ به اندام صحیح کار نه کوي، نو په هغه ټیم کې بیا شیطان په مونږ باندې غلبه نه مومي. محترمو، دغه ورځې نه مخکې مونږ له پکار ده چې د خپل عمل اصلاح وکړو، خپل ځان برابر کړو. امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه لوی امام تیر شوی دی، هغه د تاریخ محتاج نه دی. فرمایو چې کله دی بیمار شو، ډېر سخت بیمار شو، او په ده باندې هغه حالت د ځان کدن غونده کې شروع شو. نو شاګردان چې کله پوه شو، نو هغوی ته د لا اله الا الله کلمې تلقین شروع. خو امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه په جواب کې ویل چې لا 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 لا، یعنی مطلب نه نه نه. نو الله جل شانه امام احمد ابن حنبل سبخک، یعنی الله جل شانه وفات نک. شاګردانو ته پوښتنه وکړه چې حضرت صاحب تاسو خو دا شان الفاظ مونږ د کلمې تلقین ویلو، تاسو په جواب کې لا لا ویل. نو امام احمد ابن حنبل سے فرمایي وی چې په دغه وخت کې مالا شیطان راغی او شیطان ته ویل چې احمد ته خو د دنیا نه په کامل ایمان کې لاړ او اسلام سره اسلام دې محفوظ کو، ایمان دې محفوظ کو، او ته به جنت له لاړ شې او مزې او چرچې به دي. نو شیطان ډېره زوروره حمله په امام احمد سے باندې وکړه. خو امام احمد ابن حنبل سے به ته وفرمایل وی چې مردوده شیطانه، تر څو چې زما بدن کې ساه وي، نو زه ستا فریب او مکر نه په امن کې نه یم. شیطان خبیث حمله داسې وکړه چې شیطان کله پوهه شي چې ما خو امام احمد ابن حنبل سے د لارې نه وانه راولی، اسلام نه مې وانه راولی، راشه اوس دا خبره وکړه شاید چې به دې خبره باندې فخر وکړي، غرور وکړي، وایي چې او که نه دا خو ما زه خو ډېر تکړه یم. خو امام احمد ابن حنبل صاحب د دې خبرې نه ځان وساتل او الله جل شانه د حفاظت وکړ. محترمو، اڅله هغه په دنیا کې نیک عمله انسان و، بزرګ سړی و، هغه خپل ژوند د الله جل شانه په طریقو باندې روان کړو، د الله د پیغمبر طریقه یې خپله کړې وه. نو الله جل شانه د دغه شان د سړي بیا حفاظت په آخري کې هم کوي. محترمو، کله چې یو مسلمان سړی، علما لیکي وی چې په دنیا کې دی اکثره زندگی په اودسه کې تیروي، نو الله جل شانه دغه شان د انسان له بیا د ځان کدن په حالت کې کلمه شهادت ور نصیب کړي. او چې کله د ملک الموت ورځي، نو ملک الموت د دنه دغه شیطان تختوي، دا د پاره چې دغه انسان نه روح قبض کیږي، دنه مخکې هغه کلمه شهادت وایي. نو نیکی کول دا یو خپل اثر لري، نیک عمل کول دا انسان لپاره بهترین عمل دی، او دغه نیک اعمال د وجنه الله جل شانه د ختمه په خیر سره کوي.
نو موږ تاسو له پکار ده چې موږ تاسو خپل عمل برابر کو الله جل شانه احکامات او د جناب رسول الله امر طریقې خپل کو الله جل شانه موږ تاسو نه په خبر باندې راضي او چې الله راضي شي نو بیا خو دنیا هم د الله ده او جنت او آخرت ټول د الله دي نو الله جل شانه موږ تاسو بیا خیر فقیر نصیب